کابل کندهار لوی لاره او د هرات کندهار لوی لاره اوس د سړک په شکل نه ښکاري، بلکې دا سړک اوس د ریل ګاډي د پټلۍ شکل غوره کړی دی. پر دې لویه لاره د زیاتو بار او مسافر وړونکو موټرانو تګ راتګ هغه لاملونه دي چې دغه سړک یې دې حال ته رسولی. پر دې لویه لاره نه یوازې چې مسافر وړونکي موټران چپه کېږي او ټکرونه کوي، بلکې د بار وړونکو موټرانو زیات بار وړل او له ټرافیکي اصولو خلاف تګ کول هغه لاملونه دي چې د مسافر وړونکو موټرانو د شرکتونو نمایندګانې د ټرافیکي پیښو اصلي لامل بولي. د سړک کند او کپر جوړ، د سړک غاړې ماینونه، د یو شمېر ټرانسپورټي شرکتونو د موټرانو ګړندی تګ او د ټرافیکو کنټرول له موجودیت هغه نور لاملونه دي چې دغه عمومي لویه لاره یې ستونزمنه کړې ده. په کندهار کې مو له څو تنو هغو مسافرو سره خبرې کړي چې تازه د کابل څخه کندهار ته په مسافر وړونکي موټرانو کې راغلي دي. هغوی د کابل کندهار د لویې لارې په اړه وایي چې سړک کند او کپر دی، دواړو خواو ته د دولت وسلوالو مخالفینو ماینونه چاودلي دي. د بار وړونکو موټرانو دروند بار دغه سړک په منځ کې د چریو په څیر لارې جوړې کړي چې دغه چاره ټرافیکي پیښو ته تر نور هر څه ډېره زمینه برابروي. د مسافرو غوښتنه دا ده چې پر لویو لارو باندې د ټرافیک پولیس وګمارل سي. که چیرې دا کار نه ترسره کیږي نو اړینه ده چې په هر ولایت کې موټران کنټرول سي تر څو له ټاکلې مودې مخکې ونه رسیږي. مسافرو یادونه وکړه چې اوس مهال یوازې په کندهار کې هغه موټران درول کیږي چې تر ټاکلې مودې مخکې کندهار ته رسیدلي وي، خو دوی غوښتنه کوي چې د لارې په اوږدو کې دې په نورو ولایتونو کې هم دغه کار وسي. مسافر د کابل کندهار د لویې لارې په اړه نور هم وږغېدل. زموږ غوښتنه دغه ده چې د مسافرو سره احتیاط وکړي، په قلار لاړ شي. یوازې ډریور نه دی، موټر دی، ټول مسافر دي پکې. باید په قلار لاړ شي چې یو نفر خپل مقصد ته ورسوي. و ډېر مې لیدلې په دې لار باندې، موږ هر وخت زوره وځو، ډېر مې لیدلې. نو کله د ټیلر سره یې والي، کله د کورلا یې والي او ډېر موټران سره والي. اوس نن خو چې موږ راوړو ډېر ښایسته راورسېدلو. موترونا احتیاط میکنن ولی سرک‌ها خیلی خراب است. یک پل سم نمونده، کلان پلا رو زدن، از بین بردن. امنیت راه خراب است، هر روز که میشم جنگ میشه، اینچه میشه دیگه. خواستن ما از موترونا همیست که احتیاط کنن، در رو احتیاط کنن که کلگی تکلیف داره، مشکل داره. تکرار زیاد تکرار داره. هر بار که ما یه رو دو رود میریم از قندار رو رد میشم میبینیم که 2 موتر 3 موتر تکر میکنه، چپه میشه کلگی موتر رو. یک کلگی بی احتیاطی موتراست، موترونا که بی احتیاطی میکنن، رعایت نمیکنن، قانون رانندگی رعایت نمیکنن دیگه. مشکلات ها زیاد است همین راه. یو لاری خراب پیچه، لاری دست خراب پیچه کدام را که شاجوی کدام مشکل داره ده بس. باید خلک ډیر آرام توګه سره روان شي، ښه خوند کوي. دا ټکر چې دی انسان چې وکړي خامخا به دی مري. زما غوښتنه د دولت څخه په دې اړه دا ده چې دولت ټرافیک باندې زور وکړي او ټرافیک موټروانان راوګرځي او هر موټروان باید لیسنس ولري. ما غوښتنه دغه ده باید په احتیاط ولاړ شي. دغه د هر یوه ذمه دی پر غاړه اخیستې ده. دلته امانت پورته که باید در ځای امانت ورسوي. او داسې خلک ستا وایي زوی مې دی چې که در مخه راڅه ولاړ شي. داسې خلک مه مېږدوي. موږ وایي یا دا تا د بې عقلۍ خبره کوې. باید په احتیاط ولاړ شي. ورور مسلمانان خونګر د ستا په غاړه دی. دغه پلونه او پلچکونه دي چې یا خو د دولت وسلوالو مخالفینو په بمونو الوزولي او یا هم د بار وړونکو موټرانو د ډیر بار څخه دې حالت ته رسیدلي دي. د دې پلونو او پلچکونو جوړول هم اسانه خبره نه ده، میلیونونه ډالر غواړي. پر دغه لاره باندې ځای ځای د تیرو کلونو د سوځېدلو ټانکرونو اوسپنې او نیمه پاته ټانکرونه هم پراته دي چې د دولت وسلوالو مخالفینو په دې پلمه سوځلي چې ګواکې بهرنۍ ځواکونو ته یې تیل لېږدول.
موږ د مسافروړونکو موټرانو له یو موټر چلوونکي سره خبرې کړې دي. دغه موټر چلوونکی په احمدشاه بابا ابدالي ترانسپورټي شرکت کې موټر چلوي. نوموړي یادونه وکړه چې هره ورځ د کابل کندهار په لویه لاره تګ راتګ کوي. ډېر کړاوونه یې لیدلي. ان داسې وختونه هم راغلي چې د شپې د کابل کندهار لویه لاره د اوبو راوتلو له امله دې حال ته رسېدلی چې موټران پکښې چپه کېدل. وروسته ټول موټر چلوونکي سره یو ځای سوي او لاره یې خلاصه کړې ده. نوموړي موټر چلوونکی د لارې د خرابوالي په اړه نور هم غږېدلی. هغه د ټرافیکي پیښو د رامنځته کېدو لاملونه هم بیان کړي دي. ګرده جرونه دي و دغه پلچکان دي و لاریانې دي چپه او رسته سره اوړي نو د هغه خاطر سره اوړي چې سړک خراب دی. نو یو سایډ یې پټا وي یو سایډ یې سم وي. یو وایي زه ژر تېر سم بل وایي زه ژر تېر سم. د دغه د سړک مشکل څو که نه څو ټوله خبره د سړک دی. یا بې چاچي نه دی ګرده مشکل د سړک دی. د هر څه ټکر چې راځي د بل شي څه نه راځي. یو سایډ پلچک دی په هوا سوی دی دا بل سایډ جوړ دی. یو هم کوشش کوي چې زه تېر سم بل هم کوشش کوي چې زه تېر سم. هغه په دې مابینځ کې ټکر مابینځ ته راسي. د احمدشاه بابا ابدالي ترانسپورټي شرکت له نماینده سره مو هم پر لویو لارو باندې د ټرافیکي کنټرول او پر دغه لاره پر موجوده ستونزو بحث کړی دی. نوموړي زیاتوي چې لارې ډېرې خرابې دي. باربري موټران تر اندازې زیات بار وړي چې نه یوازې د سړک د خرابېدو سبب کیږي بلکې زیات وختونه ټرافیکي پیښې هم له همدې خاطره رامنځته کیږي. نوموړي د خپلو خبرو په دوام وویل چې پر دې لویه لاره هیڅ ټرافیکي کنټرول نشته. د موټرانو زیاته ګڼه ګوڼه هم ده. د احمدشاه بابا ابدالي ترانسپورټي شرکت نماینده موږ ته هغه کتاب هم راښکاره کړ چې د خپلو ټولو موټر چلوونکو څخه د هر څه ضمانت اخیستی. په خبره دوی هغه موټر چلوونکي نه ګماري چې په موټر چلولو کې کمه تجربه ولري. هغه کسانو ته د موټر چلولو اجازه ورکوي چې ټرافیکو د موټر چلولو لایسنس ورکړی وي او په دې برخه کې ټول اصول مراعات کړي وي. نو یو مشکل دا مشکل مو دغه دی چې زموږ د سړک مشکل دی. سړک خو داسې ټولو ته دا دی کولی شي چې د دغه ګران ښاریانو څخه معلومات وکړي پوښتنې وکړي او هغو ته معلومیږي رابطه مات ورکوي موټروانانو ډریورانو ته چې د سړک مشکل موږ ډېر لرو. د سړک ستونزې بیخي ډېرې دي. یعنې سړک مو خراب دی. باربري موټران پر ځي و مسافربري پر ځي و راځي و کوچنی دی و رش پر ډېر دی موټران پر ډېر دي. نو د دې طریق څخه خامخا داسې حادثې راځي. هغه هم اوس چې زه وینم هر ومه ګورم چې د دغه کوچني موټرانو حادثې اوس ډېرې سوي دي. دا کوچني موټران اوس حادثې بیخي ډېرې سوي دي. دا اوس چې دغه رئیس صاحب د امر کړی دی د ترافیکو د موټران توقف کړي دي یعنې د خپل وخت د مخه نه پرېږدي. نو دا ډېر د حادثې مخنیوی یې کړی دی. یو موټروان موږ بیا اسناد نه لرو یعنې بیا جوایسر یې نه لرو بیا لیسنس یې نه لرو بیا تذکیرې نشته داسې موږ نه درو بیا تضمینه سړی موږ نه درو. یعنې دا زه څه در ښکاره کولی یم چې دا موږ د هر نوع موټروان څخه موږ خپل اسنادونه اخیستي تضمین مو اخیستی دی بیا هم په دا شرکت کې موټر په لاس ورکړی دی. دوست محمد بیا د میرویس نیکه په نوم د بل ترانسپورټي شرکت نماینده دی. نوموړي هم ورته ستونزې بیانوي. د لویې لارې د خرابوالي څخه کړېږي. غوښتنه یې دا ده چې حکومت دې د دې لارې جوړېدو ته جدي پام وکړي. نوموړي د لویو لارو پر سر باندې د ټرافیکي پیښو د بېلابېلو لاملونو په اړه غږېدلی خو یادونه کوي چې د نورو کلونو په پرتله اوس ټرافیکي پیښې کمې سوي دي. خود نو همداسې مشکلاتونو خامخا سته د ټکرو د کیسې په د موټرانو کې خامخا پیښېږي. په هر مملکت کې پیښېږي چیزې کم و زیات. نو دا لارې هم سره خراب وي پر دا سړک هم کوچنی په اصطلاح پټا و خامي و تور سپین ټوله مشکلاتونه پکښې کېږي. نو خامخا دا ټکرونو دا دغه خامخا سره سته پر دې لار باندې. سړک خراب دی جمپونه دي پټاونه دي مشکلاتونه خامخا سته. 10 کاله تقریبا چې دغه اډې ته موږ راغلي یو 11 کاله 10 کاله او عمومي ترانسپورټ چې پاله سوی دي تقریبا 18 کاله 18 کاله انشاءالله کېږي.
د لوی لارو پر سر ټکرونه د بار وړونکو موټرانو ډیر بار وړل او د ټرافیکي کنټرول نه موجودیت هغه لاملونه وه چې موټر چلوونکو، مسافرو او د ټرانسپورټي شرکتونو نمایندګانو په خپلو خبرو کې بیان کړل. د ټرافیکو له مدیر محمد الله خان سره مو د کابل کندهار د لوی لارې په اړه مرکه وکړل. نوموړي د خپلو خبرو په پیل کې وویل چې ټرافیکي پیښې د پخوا په پرتله کمې سوي دي. هغه یادونه وکړه چې د وسایطو شمېر ډیر دی خو لاره خرابه او کوچنۍ ده چې ځینې وختونه د ټرافیکي پیښو سبب کیږي. نظر تیرو کلو ته اوس پزه د خو د لویو لارو ډیر زیات ټکرونه خطرناکه نشته. بعضې ټکرونه چې کېږي هغه ملتونه موجبې لري چې یو خو دغه سړک چې ده دا د ظاهر بابا په وخت کې جوړ شوی ده. په هغه وخت کې دومره وسایط و دومره خلک نه وو او په سابق وخت کې داسې و چې دا موټرو به په 2 وختو کې حرکت کوي. یو غټ موټر بارداره موټر هغه به د شپې لخوا تلله او کوچني موټر به د ورځې لخوا نه تلله. اوس متاسفانه که غټ موټر دی که کوچني موټر دی ټول په یو وخت باندې حرکت کوي. بیا هم موږ دلته پلان لرو اصلا خو دا ترافیک د ښاري چې دي دا د ښار د تنظیم په خاطر د لویو لارو لپاره نه دي. یعنې د دې دپاره چې ښه خدمت خلکو ته شوی وي همداسې همیشه پر لویو لارو کنټرولونه شوي. باید دلته دولت هم مسؤلیت لري چې سابق په نوم د کنډک د شاراو دغو همدا وظیفه وه چې شپه ورځې لویې لارې کنټرولولې. نتیجه مثبته و تاثیرات ډېر وو. اوس متاسفانه موږ د خروجي که یو پوسته لرو چې هلته موټروان راځي چې د سواري نه پوښتنه کوي هغه هم درته وایي چې ډېر ښه موټروان ده کوم مشکل نه لرو لیسانس جواسر هم درته کوي او سلمونه تېر چې بیا چې هر څه زړه وو هغه کوي. محمد الله خان د خپلو خبرو په دوام وویل چې د کابل کندهار لویه لاره ډیره پخوا جوړه سوې ده. اوس داسې حالت ته رسېدلی چې فکر کېږي د ریل ګاډي پټلی دی. نوموړي یادونه وکړه چې دا مهال سخته اړتیا لیدل کېږي چې دغه لاره ورغول سي تر څو د ټرافیکي پیښو مخنیوی وسي. هغه د لویو لارو پر سر د ټرافیکي کنټرول د نه موجودیت په اړه هم وغږېد. زیاته کړه چې د لویو لارو پر سر باندې باید ځانګړي ټرافیک وګمارل سي تر څو هلته نقلیه وسایط کنټرول کړي. په خبره دوی یوازې د ښارونو د ټرافیکو مسؤلیت لري او لویو لارې اړوند نه دي. نوموړي د لویو لارو پر سر د روان حالت په اړه نور هم غږېدلی دی. یعنې چې هغو دغه سړکونه بیرته یک طرفه نه شي او بیرته جوړ نه شي. اکثرا زموږ ترافیکي حادثاتو ښیي چې بررسي موږ کوو. اکثره وخت چې ټکرونه هم شوي دي موټروان خپل لاس پرې کوي د هغه په دې خاطر چې د ده لاس خرابه ده. د بل لاس یو څه جوړ ده د هغه په لاس حرکت کوي دا پتن چې هغه موټر ورته رارسېږي دواړه موټر سره مخامخ شي نشي کولی چې یو بل د موټر باج کړي. باید د ترافیکي حادثې کې یعنې دا د پوایدامې وظیفه ده چې باید پوایدامه دغسې سړکونه جوړ کړي. همدغسې هغه ځای کې چې ماین انفجار کړی دی او پلونه تخریب شوي دي هغه بیرته نه دي جوړ شوي. تاسې دا لارې وګورئ حتی داسې شوي دي چې د ریل ګاډي سړک ته جوړ شوی ده چې موټر چې دواړه سره مخامخ دي او بل ته کټولی نه شي. چې تر هغو پورې دغه ستونزې حل نه شي او دغه سړکو جوړ نه شي فکر نه کوم چې 100% د ترافیکي حادثو مخه ونیولی شو. بیا موږ کوشش کړی دی یعنې په ټول افغانستان کې دا کار نه ده شوی. تاسې خپله منن به ولې د دامان ولسوالۍ ته موږ هغه غټو موټرو چې 304 303 دي هغو ته موږ وخت تعین کړی ده چې له 10 بجو باید مخکې راونه رسېږي چې هم په دامان ولسوالۍ کې درو چې اوس یې ښه ده یو څه نتیجه یې مثبته ده ډېر په سرعت نه راځي. هغه مراتع همچنان دې خوا نه چې راځي د هرات دې نه دا په باغپل کې درو.
2 کاله وړاندې د کابل کندهار د لوی لارې د کند او کپر حالت په اړه د فوایدامي وزارت بیان ښاغلی محمد مهدي روحاني راته ویلي وه چې د جنګ جګړو په لړ کې د دغې لویې لارې تر 314 پورې پلونه او پلچکونه د وسلوالو مخالفینو په بریدونو او چاودنو کې ویجاړ سوي او له منځه تللي دي چې د هغه جملې څخه زیاتې بیرته د دولت له لورې رغول سوي خو بیا هم پر خپل حال نه دي پاته سوي. د یادولو ده چې د کابل کندهار لویې لاره په 2002 او 2003 کلونو کې د امریکا د متحده ایالاتو، جاپان او سعودي عربستان په مالي مرسته ورغول سوه، خو د کیفیت د ټیټوالي، امنیتي پیښو، درنو بار وړونکو موټرانو او د طبیعي پیښو له امله اوس دغه لاره له پیژندلو وتلې ده. وایي سارین د افغانستان ملي ټلوېزیون کندهار.